السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو مراد علی کاٹ لنگے ما دو پرواز ٹی وی لخوا او موجود ما پو لاہور کے پو ٹینکی والا قبرستان کے قدر منو زما ډیر خواہش چې د خدای بخلی ممتاز علی خان صاحب سره په جمدوری ملاقات وکم خو هغه خو بهر حل ونه شو هغه ملاقات نصیب بالا تعالی نو کړی هغه وفات شو نو بیا مې دا ارمانو چې یاره په جمدونو خو سره ملاقات ونه شو نو د هغوی د قبر زیارت وکم هغوی مقبرې ته لاړ شم زمونږ د پښتونخوا یو ښکلی نظام دی چې څوک مړ شي نو هغوی ډېر ښکلی جنازه ډېر په ګڼ تعداد سره په جنازه کې خلک شرکت کوي بیا دوه درې ورځې دعا کوي خلک ډېر ښکلی پروګرام خو په لاهور کې د هغې په نسبت په لاهور کې ډېر بد نظام دی دلته چې څوک وفات شي نو وړمبی خو دای چې لکه درې څلور کسه پنځه کسه لس کسه پنځلس شل کسه دینه سیوا څوک په جنازه کې شرکت نه کوي یو څو چې کوم ډېر خاص خاص خپلی یا نږدې یار دوس یا هغه جنازې له راځي کنینو لکه جنازه کې هم دومره څوک نه وي او بیا دغه دویمې درېمې او دغه خو زما په خیال ډول لکه بالکل داسې خاص څوک وي نه ځکه وړمبی خبره خو دا ده چې دلته د ځای مسله وي په لاره کې ټینټ خور کړي تمبوی خور کړي پای کې دا دوا موا کوي نو د ځای مسله وي په دغې وجه هم څوک دواګانې نه کوي خو بهرحال دغه رواج دلته ډېر زیات نشته قدرمنو د جاوید ګل صاحب قبر هم دلته دی کوم چې د پښتو فلم انډسټري یو ډېر تکړه هنرمنو زه به تاسو دا خبره زه کوم د دې ځای د جنازو چې کله جاوید ګل صاحب وفات شو نو موږ دلته په لاهور کې وو د هغوی هغه د غم هغه د هغه چې موږ وکتو هغه حالات چې موږ وکتل د هغوی د جنازې هغه د هغوی د دعا هغه د شمار لس اته کسه د هغوی په جنازه کې شرکت کړی او په دعا کې هم دغه درې څلور پنځه کسه ناسو داسې افضال احمد صاحب وفات شو هغه موږ دلته نو د هغوی په جنازه کې هم د شمار یو څو کسانو داسې نور دوه درې جنازې موږ وکتلې دلته په جنازه کې په دعا کې ډېر زیات کم خلک کینی په نسبت زموږ د پښتونخوا چې زموږ پښتونخوا کې غم وشي نو هغه ډېر بې شمېره خلک د لرې لرو کلو نه د لرې لرو علاقو نه خلک جنازې له دعاګانو له راځي دا یې په نسبت په لاهور کې دغه رواج ډېر زیات کم دی نو دلته وړمبی خو ما د ممتاز علی خان صاحب د قبر تپوس کو وړمبی خو هیچ چاته پته نه وه چې یاره د ممتاز علی خان صاحب قبر کم ځای دی ډېر په کوشش سره بیا راته چا وویل چې په ټینکی والا قبرستان کې هغوی دفن دي نو بیا دلته مې ځان سره یو کس مرګری که جمشید لالا چې د پښتو فلمونو کې په ډرامو کې هغوی هم ډېر زیات کار کړی او مې ځان سره مرګری کړم چې ماته د هغوی دغه مقبره راته وخې نو را سره مرګری شو او بیا دلته هم تپوس پوښتنه کوله نو دغلته یو کس راته قبر وخو چې دا ممتاز علی خان صاحب قبر دی نو د هغوی به موږ په خپله دعا به مو ته وکړو تاسو مو دعا کوی او د هغوی زیارت به مو کوو نو راځئ زموږ سره د بخلی ممتاز علی خان صاحب د هغوی د قبر خواته موجود ما قدرمنو چې کله انسان ژوندي د هغه ډېر روب دبدبۍ هر سړی یاري دوسی اشنایی او چې کله دی بیمار شو کله یا او بیا وفات شي نو بیا د هغوی ایس تپوس پوښتنه څوک لګي درې څلور ورځې هفته څلوېښتمه پورې خلک لږ ډېر د غم هغه وکړي مطلب خفګان وکړي تعزیت وکړي او بیا هغه د خلکو هیر شي تیر شوی په چار دسمبر باندې د ممتاز علی خان صاحب برسی مناو شوه کلیزه یې مناو شوه خو د دغې کلیزه کې نه چا شرکت وکړو نه چا یو تقریب منعقد کړه چې یاره دا ممتاز علی خان صاحب د پښتو د فلم انډسټری یو ډېر تکړه شخصیت و پښتو د فلم دپاره دوی ډېر زیات خدمت دي یوازې د پښتو د فلم دپاره نه د اردو فلمونو پنجابي فلمونو هم داسې فلمونه هغوی فلم انډسټری له ورکړي چې ډېر زیات سوپر هټ فلمونه یې ورکړي وو ډېر تکړه تکړه اداکاران اسف خان صاحب سوریا خان خیال محمد صاحب او عجب ګل صاحب داسې ډېر تکړه تکړه اداکاران چې نن سبا فلم انډسټری باندې راج کوي هغه دوی متعارف کړي وو خو د مرګ نه بعد د هغوی نه چا تپوس وکړو نه چا تعزیت وکړو نه پسې چا الله سوچت که چیر الله تعالی دې وبخي نو ډېره د افسوس خبره ده چې د ممتاز علی خان صاحب برسی مناو شوه خو نه چا تقریب وکړو نه په لاهور کې نه په مردان کې نه په پېښور کې هیچ چا یې تپوس ونه کړو هیچ چا داسې یو تقریب یا یو پروګرام منعقد نه کړو چې هغې دپاره چې پای کې هغوی ته دوا وکړی شي او د تعزیت وکړی شي بهرحال موږ به کوشش کوو دلته نورو کسانو هم د ممتاز علی خان صاحب په حوالې سره خبرې ترې کوو جمشید لالا د ممتاز علی خان صاحب د قبر خواته ولاړو د هغوی په حوالې سره څه ویل غواړئ
نو ممتاز علی خان خو یو ډیر ښه ډایرکټر و د پښتو فلمونو یو فلم جوړ کړ دولان اکرات کی چې چاتا خان پروډوسر و د کراچۍ نه راغلی و چاتا خان او نور هم داسې اسماعیل شاه مغر اوس کوټې و او صاحب خان صاحب متعارف کړو خان صاحب سوریا خان او خیال محمد صاحب محمد کړو سنگر عجب گل صاحب عجب گل صاحب قیامت سے قیامت تک کی او قیامت سے قیامت تک اور ډیر خخ فلمونه جوړ کړی و ډیر تکړه هدایتکار ډیر تکړه او ډیر خا هدایتکار و او بس اوس دغه قبر سره ولاړ الله دی ولې جنتونه ورکی او الله یو تر خپل ګناونو ما په وګي اقدر منو زبتا یو خبره بلم شریکم چې ممتاز علی خان صاحب یو داسي شخصیت او چاغوی په دا جون په اخیری ورځو کې تبلیغ ته تلو او دا الله لار اختیار کړی و او شو بزی مکمل تر کړو او دا الله په لار کې بغرزیدو تبلیغ کې بغرزیدو اخیری جون ډیر په خط طریقې سره تیر کړو نو الله دې ته بخنو کې موږ دعا کوو چې الله تعالی او ته بخنو کې الله دې مرتبه اوچت کی امين الله دې هغه دنیا خيسته کی امين ها اوس په نزی جاتو غړم هر چاته چې خوشاله او سه آباد اوسه نو الله فامان.